الله 100 عام. الله سبحانه وتعالى پر د باندې مرګ راوستی د په دا کنډواله کې 100 کاله مړ کی. کله چې 100 کاله مړ شو. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، موږ نن د حضرت عزیر علیه السلام واقعه بیانوو چې الله سبحانه وتعالی د سورة بقره په 259 آیات کې بیان کړی دی. الله سبحانه وتعالی په دغه آیات کې د حضرت عزیر علیه السلام واقعه او قصه بیانوي. حضرت عزیر علیه السلام د الله سبحانه وتعالی یو ډیر عظیم الشان جلیل القدر پیغمبر دی. حضرت عزیر علیه السلام د بیت المقدس اوسیدونکی و او حضرت عزیر علیه السلام بخت نصر باچا چې د خپل زمانې د دنیا د ټول عالم غټ بادشاه و. بخت نصر باچا د ایران و. کله چې بخت نصر باچا پر بیت المقدس حمله وکړه او د بیت المقدس اوسیدونکي شهیدان کړه او د بیت المقدس آبادیان یې وننولې، نو او د بیت المقدس خلق بندیان کړه. په هغه بندیانو کې د حضرت عزیر علیه السلام نوم هم و. په هغه کسانو کې حضرت عزیر علیه السلام هم شامل و. کله چې حضرت عزیر علیه السلام د بخت نصر باچا د جیل رایله سو او بیت المقدس ښار ته رالی، نو الله سبحانه وتعالی د بیان کوي چې حضرت عزیر علیه السلام کله بیت المقدس ته رالی او بیت المقدس یې په داسې حال کې ولیدی چې ټول بیت المقدس ننېدلی دی، چتونه یې پر مځکه پراته دي، دیوالونه یې سربیره پر رایله سوي دي. نو عزیر علیه السلام ته یو سوچ او فکر رالی، یو خیال ورته رالی او یو سوچ ورته رالی چې الله سبحانه وتعالی به دغه برباد سوی ښار، دا نړېدلی ښار به الله سبحانه وتعالی څنګه راپورته کوي او دا مړه انسانان به الله سبحانه وتعالی څنګه دوهم وار راپورته کوي. دغه بیان الله سبحانه وتعالی په دغه الفاظو کړی دي. او کلذي او ته بیان که ته ووایه د هغه سړي کیسه مر علی قریة، کله چې دی رالی پر هغه کلي باندې، وهي خاویة علی عروشها، په داسې حال کې چې د دې کلي چتونه پر مځکه پراته وه او دیوالونه سربیره پر راننېدلي ول. قال انا یحیی هذه الله بعد موتها. عزیر علیه السلام وفرمایل څنګه به الله سبحانه وتعالی دوهم وار دغه ښار آباد کړي او څنګه به الله سبحانه وتعالی دا مړه انسانان دوهم وار راپورته کړي. وایي کله چې عزیر علیه السلام دا خیال او سوچ ورته رالی، دا فکر ورته رالی، په دا سوچ او فکر کې دی یو حیوان ورسره دی، خر. پر هغه خره باندې سپور دی، یو څه د خوراک سامان ورسره دی، انګور ورسره دی، انځر ورسره دی، شیدې ورسره دی، اوبه ورسره دی او یو څه وچه ډوډۍ ورسره ده. دی په دغه سوچ او فکر کې دی چې الله سبحانه وتعالی به دا برباد سوی ښار دوهم وار څنګه آبادوي او دا مړه انسانان به الله سبحانه وتعالی دوهم وار څنګه راپورته کوي. په همدغه سوچ او فکر کې دی او د خپل حیوان سره شوسو او ستړی سوی دی. خوراک دپاره یې هغه خپل د خوراک سامان راواخیستی، هغه وچه ډوډۍ یې راوکښل او پر هغه باندې د انګورو یو څو دانې اوبه کړلې چې هغه ډوډۍ پسته سي او خوږه سي. د انتظار دپاره چې دا ډوډۍ پسته سي او دا اوبه جذب کړي، د انګورو دا اوبه جذب کړي، د انتظار دپاره د هغه کنډوالې نیم دیوال ته څنګ ووهه. کله چې د څنګ ووهه فامام بعثه، بیا 100 کاله بعد الله سبحانه وتعالی دی دوهم وار راپورته کوي. ملایکه ورته راغله، ملایکې پوښتنه جنو وکړه، ای عزیره کم لبثته، په دا کنډواله کې چې دلته بیده وې، پروت وې، مړ وې، څو کاله یې دلته وخت تېر کړي، څو زمانه یې دلته وخت تېر کړي، کم لبثته، په دا ځای کې ته څومره وخت پروت وې، څومره وخت دلته پاتې سولې. عزیر علیه السلام اول وار ورته وویل لبثت یوما، ما دلته یوه ورځ تېره کړه. بل وار چې لمر ته وکتل چې کوم وخت زه راغلی وم هغه وخت د ورځې شروع و، لمر راختلی و، لمر راپورته سوی و. کوم وخت چې دی ملایکې دوهم وار راپورته کوي
دا هغه وخت چې ماښام لمر لوېدی، د لمر لوېدو وخت. عزیر علیه السلام ورته وفرمایل، بېرته ورته وویل یا بعد یوم، زما نیمه ورځ دلته کېږي، د ورځې یو حصه مې دلته تېره کړه، سهار راغلی وم، اوس دا دی ماښام دی لمر لوېږي. ملایکې ورته وویل بل لبثت 100 عام، ای عزیره دلته تا 100 کاله وخت تېر کړي، دلته ته 100 کاله مړ پروت وې. فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى، ته هغه ستا د خوراک سامان ته وګوره، کوم سامان چې ستا سره در سره وو، انګور وو، انځر وو، اوبه وو، شیدې، هغه لم یتسنه، هغه بالکل نه دي خرابې سوي، تر و تازه پرتې دي. او کوم حیوان چې ستا سره در سره وو هغه ستا خر. وانظر الى حمارک، ته هغه ستا خره ته وګوره، هغه خاورې سوی دی، د هغه بدن ټول وروست سوی دی، صرف اډوکې یې پاته دي، او اډوکې هم د ډېر زړوالي څخه تک سپین سوي دي. ای عزیره ته دې ته ګوره، ولنجعلک آیة للناس، دا ستا مرګ 100 کاله او دوهم وار راپورته کېدل، دا به موږ د انسانانو دپاره د الله د قدرت یو غټه نښانه جوړه. بیا عزیر علیه السلام ورته کتله، ملایکې ورته ویل وانظر الى العظام کیف ننشزها ثم نکسوها لحما، ته دغه اډوکو ته وګوره، دا ستا د حیوان د مړه حیوان اډوکو ته ګوره، کیف ننشزها، موږ دا څنګه راپورته کوو، ثم نکسوها لحما، بیا موږ په دغه اډوکو باندې غوښې دوهم وار څنګه اغوندو. عزیر علیه السلام ورته کتله، د هغه مړه حیوان د بدن اډوکې ټول سره یو ځای سوه، خپله یو د بله سره واغوستل سول، یو د بله سره وتړل سول، او الله سبحانه وتعالی په هغه اډوکو باندې دوهم وار غوښې واغوستلې، او د هغه حیوان څخه مکمل یو جوړ حیوان جوړ سو. بیا یو ملایکه راله، د هغه حیوان په سږمو کې ورپوکړه، هغه حیوان ناري شروع کړلې. کله چې عزیر علیه السلام دا هر څه په خپلو سترګو ولیدل، نو دا یې وویل چې اعلم ان الله على كل شيء قدیر، ای خدایه اوس ما په سترګو دا ولیدل چې ته پر هر څه باندې قادر یې. د عزیر علیه السلام خو مخکې هم پر دې یقین و چې الله پر هر څه باندې قادر دی، الله سبحانه وتعالی انسانان دوهم وار راپورته کولی سي، د انسانانو په دوهم وار راپورته کولو باندې قادر دی. خو کله چې دا په سترګو ولیدل، نو دا یې وویل چې اعلم ان الله على كل شيء قدیر، اوس زه پوه سوم چې زما رب پر هر څه باندې قادر دی. وایي کله چې عزیر علیه السلام دلته پروردګار مړ کړي، د ده د وفات څخه 80 کاله بعد بیت المقدس ته بني اسرائیل واپس راله، هغه ښار یې دوهم وار جوړ کړي، هغه ښار یې دوهم وار آباد کړي. عزیر علیه السلام چې په کوم ځای او کوم کلي کې اوسېدی، په کوم علاقه کې اوسېدی، عزیر علیه السلام د خپل مرګ څخه چې دوهم وار راپورته سو، خپل کلي ته روان سو. کله چې خپل کلي ته ورسېدی، خپل کلی او خپل کور جنوړه. هغه زمانه کې چې کله دی ځوان و او دی نه و وفات سوی، د دوی په همسایهګانو کې یوه ښځه ول، هغه وخت کې ځوانه ول، هغه وخت کې نجلۍ وه. کله چې دی راغی، هغه زنانه سپین سرې سوې ده، سترګو یې بلکل کار پرې ایښی دی، پښو باندې هم نسي ولاړېدلی، لاسونه یې هم کار نه کوي. عزیر علیه السلام د دا سپین سرې څه، د دې ړندې سپین سرې څه پوښتنه وکړه، د عزیر کور چیرې دی؟ هغې ورته وویل ته څوک یې؟ دی نوی ځوان دی. ده ورته وویل زه عزیر یم. هغې ورته وویل عزیر چیرې دی؟ هغه خو کومه زمانه کېږي چې وختي به لا وفات سوی، یو ځای به مړ سوی، عزیر چیرې و؟ ده ورته وویل زه د الله پیغمبر عزیر یم. هغه سپین سرې ورته وویل که چیرې ته رښتیا هم د الله پیغمبر عزیر یې، د عزیر علیه السلام دا نښانه وه چې د هغه دعاوې پروردګار قبلولې، ته ما ته دعا وکړه چې پروردګار زما سترګې را جوړې کړي. عزیر علیه السلام دعا ورته وکړه، هغه سپین سرې د هغو سترګو کار شروع کړي، پښو لاسو یې کار شروع کړي. عزیر علیه السلام یې در لاس ونیوی او بویې تللی و هغه خپل کور ته. کوم وخت چې عزیر علیه السلام نه و مړ سوی، هغه وخت کې د ده کور د کلي پر یو سایډ باندې و. کوم وخت چې دی 100 کاله بعد رالی، د ده کور د کلي مابینځ ته راغلی و، شاوخوا نور کورونه ورته جوړ سوي وو. نو کله چې عزیر علیه السلام وایي خپل کور ته ور دننه سو،
کور یې د لمسیانو د انسانانو ډک دی. هغه وخت کې د ده زوی د 18 کالو و. کله چې دی واپس دوهم وار ورته رالی، هغه زوی یې د 118 کالو سوی دی، سپین ږیری سوی دی. عزیر علیه السلام چې کله کور ته ورننه سو، د کور الکوانو د کور ماشومانو پوښتنه ځینې وکړه چې ته څه کوې د بل په کور ننوځې؟ ده ورته وویل دا زما کور دی. هغه سپین سرې هم ورته وویل دا ستی نیکه دی، دا ستی پلار عزیر علیه السلام دی. وایي هغه سپین ږیری زوی چې د 118 کالو عمر یې درلودی، هغه ورته وویل چې زموږ د بابا دوې نښانې وې. یوه نښانه یې دا وه د وژو په مابینځ کې د سپوږمۍ په رقم یو نښان، او دوهمه نښانه یې دا وه چې زموږ د بابا تورات مکمل فیاد و. وایي کله چې د ده قمیص مبارک لرې کوي، د وژو په منځ کې د وژو په مابینځ کې د سپوږمۍ په رقم یو نښان جوړ، او کله چې تورات ورته راوړي مکمل تورات یې ودې ته په یاد ووایي. نو دا د عزیر علیه السلام واقعه ده. الله سبحانه وتعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ قرآن واورو، قرآن ووایو، په قرآن باندې سر خلاص کړو، د قرآن الفاظ او معنا زده کړو. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.